د کمی ورځې رئیس چې زموږ محترم سفیر صاحب دلته په متحده عرب اماراتو کې په رسمي ډول پیژندل شوې دي. نو هغه ورځې نه د ویزو په حق له پوښتنې خورا زیاتې شوې دي. کوم ویډیو چې خپاره شم کمنټونو کې اکثره د ویزو په حق له پوښتنې واتس اپ کې تقریبا 80% میسجونه همدا د ویزو په حق له وی چې د متحده عرب اماراتو ویزې د افغانانو پر مخ څنګه شوې خلاص شوې کنه د خلاص شوې یا یو چا څخه مې واوریدل چې پاول تاریخ خلاصېږي یا په 15م تاریخ. نو ایا دا خبره حقیقت لري او کنه؟ ګورئ دوستانو زموږ دلته مسؤلین که هغه محترم سفیر صاحب دی که زموږ کونسل صاحب دی یا نورو مسؤلین دغه تر څنګ زموږ اوسنی حکومت کم مشران چې دلته راځي د ټولو خصه او غوښتنو له جملو څخه لومړی غوښتنه له کوربه هیواد څخه د افغانانو پر مخ ویزو خلاصول دي. خو تر اوسه پورې د متحده عرب اماراتو ویزې افغانانو پر مخ په نرمال ډول نه دي خلاصې شوې. نه ویزټ ویزې خلاصې شوې دي او نه دوه کلنې ویزې. یوازې هماغه د فیملي ویزې کېږي، هغه هم دوبۍ په ابوظبۍ کې نورو اماراتو کې نه، نور په نرمال ډول تر ننه پورې نه دي خلاصې شوې. د کومې ویزې چې تاسو ګورئ نو هغه او تاسو پوهېږئ چې په شاید تاسو کې چا په 5000 ډالر اخیستې، چا په 3000، چا په 2500، چا په 6000، نو هغې ته موږ نرمال نه شو ویلی. هغه په مختلفو لارو باندې کېږي، نو نوره په نرمال ډول تر ننه پورې نه دي خلاصې شوې. هیله لرم چې د ویزو په هکله ستاسو پوښتنه ځواب شوې. هسې نه چې اوس په کمنټ کې راته ولیږئ چې مراحت ویزې څنګه شوې. خیر، په هر صورت که د دې په هکله کوم نوي سره تلل مسؤلینو سره هم زه همیشه په تماس کې وم، بلکې دوی ماته معلومات راکوي. خو که سره تلل یا په عمل کې ما څه ولیدل هغه زه تاسو سره هسې هم شریکوم. هغې لپاره به ستاسو یو کار کوئ چې احمد ټایم ساکي بوئ. سمه ده، مننه.